خلق وی چې د خپل وطن د خړو خاورو نزار مسافری د غلامی نامه ده خروج نهایی باندې تلل دي نو مونږ به وی چې کنه بس لکه مونږ ته خودکشي کول پکار دي دا چې مونږ په خروج نهایی باندې لاړو نو زه دې مسافرو ته وایم چې لکه یو خدا روایتي خبرې اسې خلق د یو بل زه درته کلمه تېرومه چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه به زه په دروغه وایم چې په سعودي کې ما 28 سال تیر کړی 28 کاله مې تیر کړی دي خو دا د سعودي عرب سلطانه زه بي جانانه شپې په ویخه تېروم او د سعودي عرب سلطانه د حج نه پس اشنا را پرېده چې راځي په سعودي کې مې اشنا دی عمره بانه کوم د جدي طرف ته ځم چې د خپلو پردو نیت درته معلوم شي کار پرېده چې د ښځې محبت درته معلوم شي السلام علیکم ګرانو ملګرو ابرار بلاګ کې تاسو ته هرکلی ویو دې ټیم کې مو پسنګ ویلړ دې کمل مظلوم خټک سے دیموش را ویلړ دې دی هغه ډیر نظمونه په سوشل میډیا باندې وایرل شوی نن موږ دا کوشش کوو چې را موږ سره هغه نظم شیر کی تاسو مسافرو ته مسافرو سره خبرې هم کوي هغه نظم به در سره شیر کوي چې کوم ډیر زیات وایرل شوی موږ غوړو بار بار دې ته بلنه کوو او دې سره کوشش کوو چې پروګرامونه ریکارډ کړو مظلوم خټک صاحب تاسو ډیره مننه چې تاسو خپل قیمتي وخت راکړلو موږ مسافرو ته به دغه نظم پیش کړي جزاک الله ډیره مننه هغه نظم څه په دې ډول باندې و چې غریب شه چې د خپلو پردو نیت درته معلوم شي کار پرېږده چې د ښځې محبت درته معلوم شي څو ورځې رڼو خویندو ته پیسې ورکول بند کړه نو د وینې د رشتې به هم حقیقت درته معلوم شي او څو ورځې په دوستانو پیسې مه خرچ کوه شوم شه محفل کې به د هر اشنا نفرت درته معلوم شي ډېر ښه ډېر ښه او ته څو ورځو ته راشي احترام دې ځکه کېږي ته څو ورځو ته راشي احترام دې ځکه کېږي پوخ کېنه چې په کور کې خپل عزت درته معلوم شي واه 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 خو دا نن چې په د لوړو لوړو غرونو سر ته خېږي لږ زور شه چې د دغو خپو طاقت درته معلوم شي او بېلارې یې په دې وجه دې خپې جومات ته نه ځي بېلارې یې په دې وجه دې خپې جومات ته نزی مؤمن شه چې لذت د عبادت درته معلوم شي ډېر ښه ډېر زبردست او پښتو خو پنجابیان هم زده کولی شي مظلومه پښتو خو پنجابیان هم زده کولی شي مظلومه پښتون هغه ګڼه چې په غیرت درته معلوم شي وا وا نو دا چې هغه شی و ډېر مننه ډېر زبردست خټک صاحب موږ ته به د مسافرو دپاره که پیغام لرئ سه سعودي متعلقه او جی نو د سعودي متعلق خو به ځکه یي که نه چې زه پاتې ځاني په سعودي عربو کې یم زیات تر په جاده کې په ډېرو ځایونو کې جاده کې یم بو البحر یم بو الدخل دا ټولو کې پاتې یم مدینه کې طائف کې که نه او خو زیات تر داسې دی چې موږ چې کله ړومبي ړومبي تلي یو هلته نو هلته په جاده کې یو بازار دی بلد نو د هغې په باره کې مو ویلي وو چې لاړ شه بلد ته نشانې د ښاپیرو وګوره خوند د ګګرو وګوره د جینکو لاړ شه بلد ته مازیګر په خوند چې پوه شي د چکر وي پکې هره ورځ اختره او د بعضو جونو قمیصونه تر لنګو وګوره خوند د ګګرو وګوره د جینکو دا څوک مصري څوک لبنانۍ وي څوک د پنجاب پاکستانۍ وي ګرځي په پوندو ښارونۍ وي او ګوډۍ د لوبو وي باډي د پلپینو وګوره خوند د ګګرو وګوره د جینکو تشه په خوله مسلمانۍ ده په اجنبیانو پابندي ده ګینې ازاده ازادي ده په قرنطینه کې غویمې د سوډانو وګوره خوند د ګګرو وګوره یا دغه څیزونه به مو لیکل په دې شاعرۍ به مو واچوه چې زده کړه مو به کوله که نه لکه دا رنګین څیزونه به مو وي یا به مو دا وي چې ټپې مپې به مو وي چې د سعودي عرب سلطانه زه بې جانانه شپې په ویخه تېروم او د سعودي عرب سلطانه د حج نه پس اشنا را پرېده چې راځي په سعودي کې مې اشنا دی عمره بانه کوم د جدي طرف ته ځم او یا به مو لکه اسې د اوور اکټنګ دپاره به مو وي چې اتنین تلاته اربع خمسه او د چا په لمسه جهانان بیا هیر کړی یم او دیدن په خمسه خوله په عشره د لیلا کشره خور مې خوب کې جوړوي نو مطلب مې د دې خبرې نه دا دی چې په هغه وختو کې بس اسې ټوکې لوبې غوندې چلو خو په هغې وختو کې به په دې خبرو باندې هلته خلک ډېر خوشحالېدل که نه چې مونږ به په محفلو کې دا خبرې کولې
عموما مونږ بچی الته کی دا خبره اوریده چې سی ژوند چې پیسې به وی ټیک تا لیکن چرته زړه نو خوشحال او چې بیا مو چې دا پته راته ولګی چې پاکستان ته مو په خروج باندې لیږي نو بس مونږ وی چې کنه پاکستان ته تل اول تکي د لوګي نه مړ کېدل دا بس دا خبره ده چې دا کم ورځ نه پاکستان ته راغلی زما دې په خدای قسم کیا و ورځ هم داست تیری چې لکه د سعودي په نسبت لکه داسته چې هر ورځ اختر دی هر ورځ اختر دی هر شپه د شفقدر ده دلته لکه نه غمشته نه دغشته هر شی روزی رسان الله تعالی دی کنه خو داس نه تر خپل خو داس چلم نه پکار چې لکه بازی کسان داسي چې هم هغه وطن کې مسافرې ته کلی خو چې سګټي و غال تک خرابای نو داس نه بس دو درې کاله څلور کاله سړی دي وکړي خو هغه پیسې دې جمع کړي او دلته دې پې کار شروع کړي نو د دې نه بیا د پاکستان نه ښه زندګي اړوشته نه تاسو اتریش کاله تیر کړي بالکل جی مونږ چې 77-76 کې تللی وم او دا اوس تقریبا 28 کاله زما جوړي مظلوم خټک صاحب ډېرې خوندورې ډېرې خوږې خبرې وکړلې انشاءالله کوشش به بیا هم کوو چې د دې سره څه پروګرامونه ریکارډ کړو تر دې دمه ما او نیکمل مظلوم خټک صاحب ته راکړئ اجازه چې هر ځای کې خوشحاله آباد اوسئ د الله په امان ډېره مننه. Thank you.